Adabi Anzur. Adabi Anzur. Bismillahirrahmanirrahim. Da Sharq Radio Television jo qadar mun lidun khawdun ko assalam alaikum. Padi hala che rojo khushala so kala dostano pe wazangre adabi khabaron ki mu har kala khum la katsang tas pe gim pada adabi khabaron ki albata padi rabil muhim masal bastaru che posan khabaron ki mat sakau pada si ilmi masal bastaru che aghaz mung tas ki porozne sharu ki dir muhim da khum khil dis tas mauzu marifi ka masra program ki azmundrun nilma da kunar pontun ustas bohaniar سید اصغر هاشمی ملتیا کی چې له هر شوانی استاد سره خلاص هم به تاسو موضوع معرفي کوم استاد خیر شې مشه کړون مهرباني رادیو تلویزیون ټول لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم مننه کوم دوستانو لکه څنګه چې دا ونه کوم په اوسنۍ خبرونه کې په یو مهم مسله غدا شي د تحقیق او تخلیق په د اوروج او نزول په پړاوونو بحث راوچ په کوم وخت کې نه په دغه موضوع کې لګه ساده کوم یعنی څه وخت کې کول شي مونږ خو تحقیق کو او په څو وخت کې کول شي مونږ تحقیق تخلیق کو تر څنګه هغه مراحل چې کول شي مونږ دغه تخلیق او تحقیق دین زوا خو ته وی سره کوم مراحل په دې مسله بسرو هله تاسو تر پایله مونږ سره ملتیا او خو مخکې دې چې مونږ البته اصل موضوع تر شو غواړم استاد دغه تخلیق او تحقیق دغه دواړه غدبي اصلاحات معرفي کې یي زمونږ لیدونکو اوریدونکو ته ورپېژنه چي دا څه معنی لري او یعنی څه بسم الله الرحمن الرحیم د تحقیق په واره کې به زده سی وایم چې تحقیق د عربي ژبې نه اخیستل شوې کلمه ده چې په پښتو کې ورته څېړنه وایي په انګلیسي کې ورته ریسرچ وایي فارسی کې ورته پژوهش وایي دغه کلمات سره هم معنی کلمې دي د حق ثابتولو ته وایي یا د حقایق په لټل کشفول او یا د یو علمي نظریې سم او ناسم ثابتول د تحقیق کار دی څېړنه په اجتماعي علومو کې هم کېدلې شي او په ساينسي علومو کې هم کېدلې شي ساينسي علومو کې د پرمختګ اساسي لامل هم د تحقیقاتي علمي کارونه دي په اجتماعي علومو کې هم د نوي فرضي او نوي خبرو د اثبات لپاره تحقیق ډیره مهمه خبره ده بل خبره ده تخلیق ده تخلیق ته بدیعي لیکنې هم وي یا بدیعي ادبیات هم وي یا د هغه لیکنې دي چې د لومړي ځل لپاره د انسان په واسطه باندې خلق کیږي یعنی خلق کون کې څوک وي یو کس وي لکه د مثال په ډول باندې که په اجتماعي علومو کې شعر او ادب ترازو شعر خپل تخلیقات دي بیا چې کله په شعر باندې څېړنه کیږي چې آیا دا ښه دی دا خراب دی د کې حکومت نیمګړتیا به نشته دا بیا د څېړنې کار دی ډېر زیاته مننه کوم استاد د دواړو ترمنځ اړیکې څنګه ارزوي فکر کوي آیا تحقیق او تخلیق سره اړیکې لري کنه بلابل اصطلاحات او بلابل کارونه دي تحقیقات او تخلیقات د کار ساحه جدا ده او بل ساحه لري بل متخصصین همدارنګ امکان لري چې ځینې کسان په دې برخه کې یو ځانګړی ذکاوت ولري ځینې خلک وخت تحقیقات کولای شي امکان لري ځینې خلک وخت تخلیقات کولای شي چې دا په ټول نړۍ کې دغه سې کسان مونږ لرو چې ځینې خ تحقیق کولای شي ځینې خ تخلیق خو دا یو د بل سره اړیکې هم لري یعنی اړیکې په دې معنی کچېری تخلیقات نوي نو تحقیق صورت نه نیسي د امکان د مثال په ډول باندې کچېری شعر موجود نوي شعر موجود نوي نو څنګه یو کرکتون کې کولای شي چې د دې شعر خو خرابې خوابي معلومي باندې بحث وکي یا د مثال په ډول باندې کچېری تحقیقات موجود نوي نو څنګه بیا تخلیقات یو لوړ پوره یو تر رسیدلی شي یعنی دا یو د بل سره د ملا او د ګډي حیثیت لري او په یو ټولنې کې د تحقیق سره تخلیق او د تخلیق سره تحقیق دا یو د بل سره تړلې دي خو د کار ساحه جدا او کولای شي چې ځوانان او همدارنګه هغه څوک چې په دې برخه کې یو ځانګړی استعداد لري د مختلفو برخو نه استفاده وکړي مله استاد راځو اصل موضوع د لکه څنګه چې په لکه ما اشاره کړم په بحث کینن د تحقیق او تخلیق په اوروج باندې همدارنګه په نزول باندې غږیږو چې څو وخت کې موږ دغه دواړه اصطلاحات د نزول پړاو ته رسیږو په څو وخت کې د اوروج پړاو ته رسیږي خپل کې غواړم د تحقیق پاړه ستاسو نظر وورم چې تحقیق د اوروج پړاوونه کوم یو دی یا مثلا کوم وخت کې تحقیق په شکل سره صورت نسی په دې مسله باندې بحث وکړو حالیمی صاحب نن نه موضوع مو ډیره تکنیکی او دا سی یو ښه موضوع ده ما په خپل نظر باندې تحقیقاتي او علمي کارونه د ډېرې مطالعې یعنی یو سړی چې څومره ډېره مطالعه کوي د تحقیق په حق لغواړي چې تحقیقاتي کارونه وکړي ډېره مطالعه کول د تحقیق
او محقق لپاره ډیره ضروری مساله دا یو خبره دویمه خبره ته چې څومره مطالعه کې پتا باندې چې څومره یعنی عمر تیریږي د عمر په جریان کې د عمر تیریدل ستا هم ستا د تحقیقي کارونو باندې خپل تاثیر ورزول شي د مختلفو علماو سره هغه علما چې مسلکی علماوي او استاد هغه کوم برخه کې چې غواړي تحقیق کوي هغه سره ناشته ولاړه دا ډیره مهمه خبره ده او همدارنګه یعنی زبر تاسو ته داسې مثال درکم چې یعنی ټول تحقیقاتي کارونه بل خصوص په اجتماعي علوم کې د دې د غلوړوالي او د اوروج مرحله چې دا دا یو ارادي عمل له د عمر په تیرېدل یعنی څومره چې ته ډیر کار کې ستا علمي کارونو کې خواله راځي د مثال په ډول باندې کومنګا په پښتو ادبیاتو کې پوهان صاحب عبدالحی حبیبي په نظر کې ونیسو د پوهان صاحب عبدالحی حبیبي لومړنی کارونه نه ورستنی کارونه د تحقیق په برخه کې خدي بل یا که پښتونخوا ته لاړ شي دوست محمد کامل مومن په نظر کې ونیسو د دوست محمد کامل مومن د تحقیقاتو د عروج مرحله هغه یا هغه مرحله ده چې د ژوند وروستۍ مرحله یعنی د زړښت مرحله ده بل د تحقیق په حق له روانشناسي کې ځینې علما وایي چې کله چې سړی علمي او تحقیقاتي او اکاډمیک کارونه کوي د څلوېخ کلنۍ نه تر شپېته کلنۍ پورې دغه وخت کې د کولای شي چې د ښه علمي کارونه وکړي خو زه تاسو ته ځینې داسې مثالونه درکوم چې په تحقیق کې ځینې محققینو د شپېته کلنۍ نه وروسته هم ښه کارونه کړي دي یعنی په همدې اساس د تحقیق د عروج مرحله د عمر د تیرېدلو سره د علمي کارونو سره د علمي کتابونو ډېرو لوستلو سره همدارنګه د تحقیق کار خپل یو ریاضت غواړي ته چې څومره دا کار کوي د وخت او زمان په تیرېدلو سره حتمی خبره ده چې ستا په علمي کارونو کې به تغییر راځي او ستا د تحقیق هغه د لوړوالي یا د عروج مرحله هغه وخت کېدلی شي چې د ژوند ستا وروستۍ برخه وي د مثال په ډول باندې یو ځوان تحقیقاتي کارونه شروع کوي او په شل کلنۍ کې څومره چې په دې باندې وخت تیریږي خو مګر دا کار ته جریان ورکوي څومره چې په دې وخت تیریږي یو کال دوه کاله لس کاله پنځه لس کاله شل کاله یعنی وروستنی وخت کارونه د لومړي وخت کارونو سره توپیر ولري یعنی وروستنی کارونه به د مخکینی کارونو څخه خوي خو په دې شرط چې د مطالعه وکي همدارنګه د علماو سره کینی د تحقیق د علمي کار د غریزت روزمره د عملی کی نو د کارونه به خکی بل استاد ورن دا موضوع لګنورم روخانه شي تاسو ول څومره چې یو انسان په حساب باندې تمرین کوي کار کې غومره یا ریاضت کې غومره دغه کار خپل د اصلاح طرف ته ځو خکیږي یو شمیر خلک ته هم تاسو ورته اشاره وکړه چې هغه د علماء سره باید کینی هغه باید د ژبوهان سره کینی او استادان سره کینی لکه تر لګه تخنیکونه چې دغه اصل ته په کار دی باید پام کوي سي خو یو شمیر چې هغه مثلا عمر تیری خو لیکن هغه تاکتیکونه یا هغه تخنیکونه چې دغه تحقیق لپاره پکاره دغه د پام نه دغه په دې فقط خوشاله چې مثلا هغه ډیر عمر تیر کړی دی مثلا ډیر وخت په پونتون کې استاد پاتې شوی یا ډیر وخت مثلا په اداره کې پاتې شوی دی هغه دې ترجیح ورکړي فکر کوي دا یو خاص له او دغه اصل په کتو سره به دغه تحقیق خو به کنه اما خبره ده شي عملا سړی کارو کې تحقیق ورسره کوي حلیمی صاحب محترم تحقیقاتي کارونو کې چې خواله راځي هغه په هغه شرط د عمر په وروستۍ مرحلو کې راځي چې ته د اول نه د کار سره علاقه ولرې دا کار په متواتر او سیستماتیک ډول باندې وکي کچېری د مثال په ډول باندې یو سړی د تحقیق له لوري سره علاقه لري کتابونه ډېر لري ډېر کتابونه لولي علما او سره کینی پوهانو سره کینی او په سیستماتیک ډول باندې کار کوي کچېری ته په شل کلنۍ کې یو اثر لیکي او چاپې شل کال لس کال نور هیڅ علمي کار نه کوي او لس کال بعد بیا یو اثر لیکي دغه وروسته کار بستا د پخوانی مخکینی کار نه خراب کاروي په هغه شرط ستا ورستنه کار بل پخوانی کارونه نه خوي چې ته په قدم په قدم همدغه کار ته دوام ورکي او ستا کار جریان ولري یعنی تحقیقاتي کارونه هغه وخت لوړ پوره تر رسیدلې شي چې د اول نه تر اخره پوري ورستنی کارونه بستا هغه وخت خوي چې تا دا کار کړی وي کچېری دی نیوی کړی په منس کې دی وقفه ورکړي بیا ورستی کارونه بری ده لومړنی کارونه نه خنوي بدتر وي رازو استاد د انزوا برخې ته رازو د نزول برخې ته په مجموع کې تحقیقاتي کارونه کوم وخت انزوا خواته ځي کوم وخت مثلا د نزول خواته ځي تاسو د عروج برخې کافي اندازه تشریح کړئ چې مثلا یو څو کار کې پرله پسې کار کوي او څنګه یو شمېر علمي مطالعات هم څنګه کې هغه کول شي خپل کارونه عروج ورسوي د انزوا برخې کوم فکر کوي چې مثلا د وخت په تیر دو سره دغه تحقیقات خپل مثلا هغه کس یا علاقه لري انزوا خواته ځي که مثلا تاسو ورته مخکې اشاره وکړئ چې ځینې خلک داسې وي چې یو اثر
په تحقیق په شکل وړاندې کی به لسکاله پنځه لسکاله وړاندې ورسته البته بیا بل اثر باندې کار کوي کوم مسایل دي به اس کیږي چې دغه تحقیق د انځو خاطر بوزي علمي او تحقیقاتي کارونه مخکې دې سوال جواب مې اوسو شو کچېره یو سړی تحقیقاتي کارونه پیل کی خو د شروع سره په دوامدار ډول باندې ونی کی چې مخکې مې مثال ورک یو کس ته د رومي ځل لپاره یو اثر لیکي دا اثر د چاپیږي او ټولنه ته وړاندې کیږي خو په کلونو کلونو نور علمي کار نه کوي مطالعه نه کوي او د دې ساحه نه لري پاتې کیږي لس پنځه لس کاله بعد د بل اثر غواړي چاپ کی کله چې مثال خبره لس پنځه لس کاله بعد کم کار دی بیا کوي نو دا وخت داسې وخت دی چې امکان لري چې د دې لیکوال یا محقق لومړنی کار د دې ورستي کار څخه څه وي خوي دلیل دا شه دی چې د ډیر وخت د تحقیق له ساحه څخه همدارنګه د علم د ساحه څخه لري پات شوی دی یعنی تحقیقاتي او علمي کارونه هغه وخت د نزول مرحله ته تللی شي چې ته مطالعه نه کوي ته د علمي کار په دوامدار ډول باندې نه کوي د پوهانو سره نه کینی او د کار د خپل په سیستماتیک ډول باندې دوام نه ورکې نو ستا کارونه حتمی خبره ده چې ته نزول والی او د نزول مرحله ته وځي مر استاد رازو په پښتو ژبه کې تاریخاتو پر اساس ارزونه سره مجموع کې تاریخات روان دي ځوان لیکوالان لګیا دي هڅه کوي په دې برخه کې خوانی استادان لیکوالانو کومه هڅه کړې په مجموع کې تاسو ارزونه سره تر کومه حدا پورې کافی ده او کومه برخه نیمګړې چې لا په هغه برخه تحقیق وشي په افغانستان کې د ساينسي علومو کې د تحقیق برخه زموږ نسبتا کمزورې ده خو که په اجتماعي علومو کې موږ بحث کوو په اجتماعي علومو کې موږ په خو هم محققین درلوده چې هغه په دودیز ډول باندې یا د مثال په ډول باندې ځینې داسې محققینو چې هغه د تحقیق د نوي اصولو په نظر کې نیول سره چېړنې کړې دي اوس هم مونږ په دې برخه کې کسان لرو چې هغه تحقیقاتي او علمي کارونه کوي خو ضرورت دا ده چې په پونتونونو کې تحقیقاتي مرکزونه جوړ شي او همدارنګه علوم او اکاډمي خپل کار ته وسعت ورکړي او همدارنګه د تحقیق مضمون په ټولو په هنځيو کې د یو په ځای دوه سیمسترونو ته عملی شي او نور ځینې داسې سیمینارونه جوړ شي تر څو تحقیقاتي کارونه مو په نسبی ډول باندې هغه د فزیکی او مانوي جوړښت له مخې یو لاره ته برابر شي نو که کار وشي ضرورت ورته زیات دی بل استاد تاسو ورته چې موږ په اجتماعي علومو کې لا هم مخکې موږ لیکوالان درلودل او په دغه برخه کې څه کار شوی دی په ساينسي برخه کې درسته پاتې کېدو لامل څه دی مثلا دغه مجموع کې موږ په ټوله برخه کې ورسته پاتې نسبه نړۍ ته خو په ساينسي برخه کې فکر کوي د ورستي جنگ جګړې دي به سي چې موږ پر مختګي کارونه لرو کنه ځین نور عوامل شې موږ په ساينسي برخه کې طریقاتي کارونه لرو په عمومي ډول باندې ساينسي علوم یا په ساينس کې تحقیق کول اوس کچېری انګریزي ادبیاتو ګورو هغه خپل ژبې ته کار ډېر کړی دی الته موقع ډېره مسایده د علمي کارونو ته علمی کارونو ته تا ارزښت ډیر ورکول کیږي او موقع هم د تمسایید د اقتصادي لحاظ همدارنګ په فرهنګي لحاظ په سیاسي لحاظ چې هغه علمی کارونه وکي نو ورسته پاتې ملکونه خو معلومدار خبره ده چې یوازې افغانستان نه نور نړۍ کې هم هغه ملکونه چې ورسته پاتې دي په ساينسي علومو او همدارنګ په اجتماعي علومو کې د تحقیق برخه کمزورې ده چې په افغانستان کې هم د ساينس برخه یا په ساينس کې تحقیق کول او همدارنګه یو نوې خبره اثبات تر رسول په پښتو ژبه کې دا برخه کمزورې ده دلایل ډیر زیات کېدلې شي د ژباړو رول څنګه ځوي په دغه برخه کې مثلا خپل تحقیق نه لرو تیمایز هیوادونه غو هڅه کوي ځنې طریقات لري چې تر ژباړې وښه لک تر لګه کول شي د ځوانانو یو مجموعه کې د ټولنې د خلکو هغه استون زیاور کی په عمومي ډول باندې علوم یو د بل سره اړې کې لري کله چې موږ تاسو په تحقیق باندې بحث کوو یا په تخلیق بحث کوو په ژباړو باندې بحث کوو په تحلیلي اثر باندې بحث کوو دا ټول یو د بل سره تړلي دي د مثال په ډول باندې ایران د ایران ملک ډېر ژباړې کوي په نړۍ کې چې هر کتاب په هر ژبه ولیکل شي هغه یې اخلي زر در زر خپل ژبه ته ژباړي فارسی ژبه ته ژباړي کله چې فارسی ژبه ته ژباړي نو فارسی ژبه په ایران کې د مامغه اثرونه استفاده کولای شي چې هغه نوي تحقیقات دي هغه تل نوي موضوعات دي یعنی کچیرې زمونږه شبا نوي تحقیقات نشي کولای نو دا خو کولای شي چې د انګریزي ادبیاتو نه ځینې اثر وژباړو یعنی د فارسی ادبیاتو نه ځینې اثر وژباړو چې ایرانیانو کده انګریزي ادبیاتو نه ژباړل دي د فارسی نه ژباړل او ځینې ژباړې ولرو په مختلفو مواردو کې یعنی په ساينسي علومو او اجتماعي علومو کې ژباړې د تحقیق لپاره او د تخلیق لپاره ډېر خلاره وارول شي
یعنی کچیرې مونږ یو اثر ولرو دا اثر د انګریزي ژبې نه فارسی ته ژباړل شوی مونږ یې د فارسی نه ژباړو پښتو ته نو حتمی خبره ده چې هلته د تحقیق چا چې مثال څېړنه کړې وي هغه فزیکي جوړښت یې هغه معنوي جوړښت یې هغه کار یې یوه نوې خبره به مو ذهن ته راځي مونږ کولی شو چې نور کار د هغې په مرسته سره وکړو یعنې ژباړې د تحقیقاتي او تخلیقاتو لپاره ډېره مهمه ده بل استاد راز یو بل مسالې ته اوس مهال کې په افغانستان کې په مختلفو ولایتونو کې خصوصا ځوانان لګیا دي هغوی ژباړې کوي یا مثلا تحقیقات کوي په ځینو برخو کې خو اکثره موارد خپل سر دي مثلا ستا ذوق یو مسلې سره پیدا کیږي یا خپله اړتیا یا د مجموع کې یو اړتیا ته ویني یو ژباړه کې مثلا یو تحقیقي اثر وي که هغه د یو تخلیقي اثر وي ژباړه تاسو کوي یا نور ځوانان په منطقه کې شته دا هڅه کوي که دغه هڅې منسجمې شي مثلا په دولتي چوکاټ کې داسې یو ارزونه وي یو داسې یو چوکاټ موجود وي چې هغوی دې داسې یو پالیسي جوړه کړي مثلا یو اثر دی تاسو مخکې ورته اشاره وکړه په انګلیسي لیکل شوی ژباړه ته اړتیا شته دی خو لیکن هغې په اړه د هغه اثر په اړه چاته معلومات نشته دی یعنې که مجموع کې داسې یو لکه اکاډمي چې په کابل کې موږ تاسو لرو په ولایتو کې په مرکز کې دغه اکاډمي قوي شي هغه اړتیا چې لیدل کېږي هغه ضرورتونه چې کتل کېږي شرایط په کتو سره ژباړې وشي دا به څومره مؤثره وي دا ډېره مهمه خبره ده که چیرې علوم اکاډمي کابل کې علوم اکاډمي لږ وسعت پیدا کی او همدارنګه په ولایاتو کې که نور په هر ولایت کې نه په ځینو زنونو کې ځینې برخې ولري څنګه ولري او دوی کار ته ملا وتړي او یوازې یوازې هغه ژباړن چې موږ یې لرو په انفرادي ډول باندې په شخصي ډول باندې کار کوي دا ست خبره سره راټول کی او دوی په د هغه اثر او ژباړو ته پاملرنه وکړي چې پښتو ژبه ته ګټه زیاته وي نو دا به بهترین کار وي یعنی علوم اکاډمي په دې برخه کې ډیر کار کولای شي چې دوی په کال کې چې نور هیڅ نه یو سل کتابونه هم دوی وژباړي پښتو ژبه ته دا به ډیر لوی کار وي دا مکلفیت په رسمي لحاظ شا کېدل شل ته موږ د اطلاعات او کلتور ریاست او وزارت هم لرو مثلا د علوم اکاډمي اداره د نور ادارې دي فکر کوي دا چا مربوط دي چې داسې یو هڅه او یو چوکاټ رامنځته کړي چې وتوانېږي مثلا د خلکو یا د ځوانانو یا مجموع کې د افغانانو اړتیاوې پوره کړي حلیمي صاحب په افغانستان کې خو په هر ارګان کې ډېر زیات مشکلات دي خو که چیرې دې مشکل ته موږ او تاسو پاملرنه کوو نو په عمومي ډول باندې د علوم اکاډمۍ ریاست مستقل ریاست دی چې دوی فن او همدارنګه د دوی مقرري ټول په مستقل ډول باندې کېږي هېڅ چاته ضرورت نه لري دوی کولی شي چې خپلې هڅې شروع کړي علوم اکاډمۍ رئیس معاونین یې کار کوونکي او د ملک په سطحه ریاست جمهوري نه دې ته باید یو پاملرنه وشي نو په عمومي ډول باندې په افغانستان کې که په هرې برخې کې چې مشکلات دي فرصتونه څومره شته مثلا موږ په دغه څوارلسو کلونو کې یا پنځلسو کلونو کې ګڼ قدرونه د هېواد یا په کور دننه یا بیرون مثلا موږ تربیه کړې هغوی راغلي په همدې هڅه کې دي چې کار وکړي خو د کار شرایط ورته نشته دی فکر کوي داسې فرصتونه شته یا هغه چانس موجود دی چې موږ وکولی شو مثلا د انګلیسي نه وي که د نورو ژبو نه وي ژباړې وکړو یا خپل هغه څېړنیز او تحقیقاتي کارونه وکړي دا فرصتونه اوس تاسو وینئ کوم کار چې حلیمي صاحب ته یادونه وکړه دا یو ډېر عادي کار دی او د مادي امکاناتو نه دا کار مانوي امکانات ته ډېر ضرورت لري چې موږ مانوي امکانات لرو یعنی هغه کسان چې اوس په افغانستان کې په انفرادي ډول باندې ژباړې کوي دوی ته خو هېڅ څوک هم پیسې نه ورکوي خپل په شوق او علاقې باندې لګیا دي یعنی د علومو اکاډمۍ نه فکر کوم چې په ننګرهار کې به یا د افغانستان په سطحه ډېر داسې څه به وي چې کار به کوي او ضرورت هم ورته شته دی کار کوي یعنی اکاډمي کولی شي چې په دې برخه کې څوک چې هم ځوانان دي ته وهڅوي چې کار وکړي او هم دوی خپل کار وکړي ځوانان دي ته متوجي کړي چې کار وکړي او ژباړو برخه کې ډېر کار وکړي مرانه کوم استاد موږ کسان موضوع بیرون بحث وکړو واقعي ورته و اوس مال لپاره غواړم په تخلیق باندې بحث وکړو په تخلیق ته ورش کړهونه کمی دي مثلا موږ تحقیق تاسو تشریح اوس تخلیق برخه ته راځو چې یو تخلیق په کوم وخت کې یو تخلیق کوونکی په کوم وخت کې د وروج یا مثلا د پورتوالي پړاو ته رسیږي د تخلیقات او عمل کشیر باندې بحث کوو که په نثر باندې بحث کوو د لوړوالي او د وروج مرحله یې نامعلومه ده یعنی دا د تحقیق برعکس دی مخکې مې یادونه وکړه چې په تحقیقاتي کارونو کې چې څومره په انسان عمر تیریږي او د په مسلسل لور باندې د خپل کار ته دوام ورکي د دې ورستنی کارونه به حقیقي حتمی خبره ده خو په تخلیق کې بیا د وروج مرحله نامعلومه ده موږ نشو ویلای چې کچیر یو سړی د شل کلنۍ نه تر شپېته کلنۍ پورې شعر ولیکي نو د شپېته کلنۍ شعر به د شل کلنۍ نه خوي یا د مثال په ډول باندې یو سړی د څلوېښت کلنۍ نه
تخلیقاتی کارونه شروع کړي، لنډي کیسې لیکل شروع کړي، نو د دغه لنډي کیسې د هغه ټولو تکتیکونو په نظر کې نیولو سره وروستي لنډي کیسې به له پخوانیو څخه ښې وي. موږ داسې ډېر مثالونه لرو، یعنی د تخلیق عمل چې دی غیر ارادي عمل دی، ارادي عمل نه دی، تحقیقات ارادي عمل دی. ګورئ، که چیرې یو لیکوال ته یو موضوع پیدا شي چې زه دې په دې موضوع باندې یو مقاله ولیکم، امکان لري چې دا موضوع ورته په غیر ارادي ډول باندې ذهن ته راشي، خو نور کار بیا ستا ارادي دی. ته مجبور یې چې د موضوع اړوند کتابونه ولولې، که چا په دې برخه کې مقالې لیکلې وي هغه مقالې ولولې، ته کوشش وکړي چې د هغې نه نوی کار وکړي. خو په تخلیق کې بیا د عروج مرحله، د لوړوالي مرحله دا نامعلومه ده. زه یې تاسو ته مثالونه درکوم. د پښتو ادبیاتو، په پښتو ادبیاتو کې کله چې موږ او تاسو په خوشحال خان باندې بحث کوو، خوشحال په 2022 کال کې زیږیدلی دی. بله، د ډیرو محققینو پر وینا چې خوشحال لومړنی شعر په 20 کلنۍ کې ویلی دی، یعنی د خوشحال خان لومړنی شعر د 1200 کال سره برابرېږي. یعنی 1200 کال کې خوشحال لومړنی شعر ویلی دی، تر 1100 کاله پورې، یعنی د مرګ تر ورځې پورې د شاعري کړې ده. له ټولو پخوانۍ قلمي نسخه یې په علومو اکاډمۍ کې ده، چې په دې کې په یوې څلوریزه کې د 1099 کال یادونه شوې ده. یعنی 1099 کاله پورې، خو په یوې څلوریزه کې یادونه شوې ده چې دې شعر تر 1099 کاله پورې ویلی. ډېر محققین وایي چې تر مرګ ورځ پورې د شاعري کوله. خوشحال خان د 1200 کال نه تر 1100 کاله پورې چې څومره شاعري کړې، د شعر د عروج مرحله، یعنی د لوړوالي مرحله، د بند وخت شاعري ده. خوشحال په 1040 کال کې بندي کیږي، او د 1090 کال پورې دی بندي وي، 4 کاله او 9 میاشتې دی بندي وي. د بند وخت شاعري ده، د ژوند د مخکینیو او د وروستیو پړاو شاعري نه څه ده، ښه شاعري ده. دلیل څه ده؟ شاعري د انسان د داخلي توکو سره اړه لري، د داخلي تاثراتو سره اړه لري، د داخلي کړو وړو سره اړه لري. دا چې په انسان باندې په مختلفو حالاتو کې مختلف حالات راځي، د مثال په ډول باندې کله خوشحالي، کله خفګان، همدارنګه کله یو ډول حالات، کله بل ډول حالات، دغه حالات دي چې ستا دې ته واده کوي چې ته شعر ولیکي. نو دا حالات نه دي معلوم چې په کوم وخت کې په انسان باندې هغه تاثرات راځي چې د ده په شعر کې قوت پیدا کیږي. نو په همدې اساس د خوشحال خان د شعر د عروج مرحله دا 4 کاله او 9 میاشتې د بند وخت شاعري ده. ترکیب بند ذوالقافیتین، همدارنګه یو څو قصیدې دي، او دا حبسیات، دا ټول په بند کې ویلي دي. کله چې رحمان بابا ته راځو، د رحمان بابا د شعر مرحله د عروج مرحله د زړښت د وخت شاعري ده. یعنی رحمان بابا له ټولو ښه شاعري په زړښت وخت کې کړې ده. غنی خان ته که راځو، د غنی خان د شاعري له ټولو ښه شاعري وروستۍ شاعري ده. کچېرې په سلیمان لایق باندې بحث کوو، د سلیمان لایق د ځوانۍ د وخت شاعري ښه شاعري وه، یعنی د اوس نه د ځوانۍ د وخت شاعري ده نسبتا ښه شاعري وه. دلیل دا شی و چې په هغه وخت کې د په هغه سیاست کې برخه درلودله، او علني شامل په یوې مبارزه کې، هغه تاثرات چې په دې کې په هغه وخت کې موجود و. یعنی زه به خبره داسې لنډه کړم چې په تحقیق کې او په تخلیق کې د عروج مرحله یې غټ توپیر دا شی ده چې په تحقیقاتو کې د عروج مرحله د عمر په تیریدو پورې اړه لري، په تخلیق کې هیڅ عمر مطرح نه دی. امکان لري یو سړی په 20 کلنۍ کې خشیر ولیکي. استاد، البته دغه چاپیریال تاثیر لري، چاپیریال مثلا سیاسي وضعیت یا اجتماعي وضعیت مستقیما د لیکوال په لیکنه باندې تاثیر لري. ممکن یو لیکوال په داسې یو حالت کې وي چې مثلا دغه د ژوند شرایط فرق لري، په بل حالت کې مثلا دغه د ژوند شرایط بیا فرق لري، په هغه مهارتو کې چې دا ورسره مخ کېږي اغېزمن کېږي، شاعري ولیکوالي همغسې متاثره پاتې کېږي. حلیمی صاحب، ټول تخلیقات که شعر دی، که نثر دی، که اجتماعي علومو کې دی، که په ساینسي علومو کې دی، دا د انسان د ژوند سره تړلې خبره ده، ځکه د انسان لخوا دا خلق کیږي. کله چې موږ تاسو د شعر خبره یوازې شعر په نظر کې نیسو، شعر یو ناشعوري عمل دی یا یو تحت شعوري عمل دی چې د انسان سره شته. مثال په ډول باندې زه تاسو ته یو مثال درکوم. په اروا پوهنې کې ځینې علما وایي په انسان چې کوم حالات تیریږي، د مثال په ډول باندې زمونږ او تاسو باندې په افغانستان کې په هر چا باندې سختې راغلي دي. که چیرې زه تاسو په نظر کې ونیسم، د ځوانۍ د وخت نه چې کوم حالات ستا په یادېږي، کوم حالات چې ستا په یادېږي، تر نن ورځ پورې
امکان لري پتا باندې په ژوند کې مختلف سختي او بدبختي او خوشحالي او خفګانونه راغلي هغه خفګانونه چې پتا باندې راغلي دي او اوس له تا سره نشته هغه چې پتا باندې راغلي هغه مستا په تحت شعور کې شته او هغه خوشحالیګانې چې پتا باندې وخت راغلي هغه مستا په تحت شعور کې شته رسوبې کړه ده ستا په بدن کې شته bale bale د خفګان د لیدلو سره کله چې ته یو خفګان ګوري هغه خفګان چې پتا باندې لس کاله شل کاله مخ کې تیر شوی دی او ستا په تحت شعور کې شته هغه راپاریږي د خوشحالی د لیدلو سره هم دا حالات نو نامعلوم دي چې کوم وخت یو صحنه ګوري او ستا هغه احساسات پاریږي بله بله ستا هغه داخلي تاثرات پاریږي اوس خوشحال خوشحال د بند نه مخکې او د بند نه وروسته د بند په وخت کې حتمي خبره ده چې په ده به داسې یو حالات راغلي وي سختې بدبختې مشکلات ځینې نورې خبرې چې ده ته یو اداره کړی دی چې هغه د ده د هغه تاثرات د بدن ښکاره شي او دای ښه شعر ولیکي یعنی د محیط حالات دا که اقتصادي حالات وي او که سیاسي حالات وي او که ټولنیز حالات وي سختې او بدبختې او خوشحالیګانې دا ټول کاملا په شعر او شاعرۍ باندې خپل تاثیر لري او دا چې انسان لخوا د یو کس لخوا شعر لیکل کیږي او دا خپله د دې کس تاثرات هم دي چې دا یا ښه شعر لیکي او یا شعر کې خطوب موجود نه وي استاد تخلیقات او اړون مهم مسائل کوم یو دي مثلا د تحقیق البته تخلیق په وخت کې کوم مسائل ډېر مهم دي چې یو څوک غواړي خلاقتو کې یا مثلا تخلیقو کې څه باید وکړي حلیمی صاحب د که یو څوک غواړي چې ښه تخلیق وکړي ښه شعر ولیکي ښه نثر ولیکي یا د مثال په ډول ځینې داسې خلک شته دي چې په نورې دنیا کې ډېر ښه نوي کارونه کولی شي دا یو خو خدای ورکړه ده یو خلاقیت دی چې الله تعالی یو انسان ته ورکوي دا چې کوم انسان ته ورکوي هغه هم نامعلومه خبره ده چې کوم انسان ته ورکوي ځینې محققین په دې نظر دي چې که څوک غواړي چې ښه شعر ولیکي ښه نثر ولیکي نو دا ډېر پرکټیس وکړي دا ډېر ولولي د پخوانیو دی ولولي همدارنګه دا ورسره رول لري سمه خبره ده که څوک غواړي چې ښه شاعر وي او د نورو ښو شاعرانو لیکنې ولولي دا بد کار نه دی خو زما په خپل نظر باندې تحقیقات تخلیقات دغه مرحله یې نامعلومه ده او همدارنګه دا چې کوم وخت کې یو سړی کولی شي چې ښه تخلیق وکړي دا هغه وخت هم نامعلوم دی خو که چیرې یو سړی پوه شي چې زه اوس ښه شعر لیکلی شم د ډېرو خلکو لخوا تشویق شلم چې دا ستا شعر په دې وخت کې ډېر لوړ شعر دی یعنی خوشحال خان خټک به وي په ځینو ورځو کې څو قصیدې لیکلې که ته پوه شي چې اوس زه په تخلیقاتو کې نوی کار کولی شم نو د هماغه وخت نه باید استفاده وکړي ډېرو کارو کې په هماغه خپل وخت کې یعنی ځینې داسې ځوانان زه پیژنم چې زما په خپل نظر باندې چې د هغوی فعلي کار ډېر ښه دی نو دوی باید د همدې وخت نه استفاده وکړي ډېر لیکل وکړي امکان لري چې 15 کاله بعد دا لیکل کولی نشي نو په همدې اساس څوک چې غواړي چې نثر ولیکي شعر ولیکي او غواړي تخلیق وکړي یو نوی شی خلق کړي نو دا وخت نامعلوم دی او کار دی وکړي امکان لري دا مرحله پیرې شي سره ډېر زیاته مننه کوم په دورستي بختنه په توګه البته تاسو قابل د قدر اساس چې په دورستي کې نړۍ هڅه کړې دي په هم په تحقیق کې او هم په تخلیقاتو کې هم کافي اثر چاپ شوی دي وانم تاسو خپل تحقیقاتو په اړه لند معلوماتو هغه اثر تاسو خپل تخلیق کړی خپل لیکلي دي لکه معلومات وارم چې د خپل اثر نه څومره راضي یاست تاسو زه د خپل تجربه پر اساس نن بحث مونږ چې وکړې خبرې زما د خپل تجربه وي زما هم په تحقیقاتي کارونو کې د پخوانی نه اوسنی کارونه چون په سیستماتیک ډول باندې دا کار ته مجریان ورکړی دی زه دا خبره نه کوم ځینې دوستان مې وایي چې له پخوانی نه دی ورستنی کارونه خدي کچېره دې کار ته دوام ورکمه دا یو اصل دی یوازې زه نه هر څوک که علمی کار کوي لومړنی کارونه نه وایي ورستی کارونه خوي مونږ ډېر داسې مثالونه لرو هم په نوري دنیا کې هم په افغانستان کې په هر ژبه کې مثالونه لرو یعنی که په پښتو ژبه کې وګورو حبیبي صاحب رشتین صاحب خادم یا الفت صاحب یا ځینې نور هغه لیکوالانو چې کار کړی دی د ځوانۍ د وخت نه وروستي کارونه د تحقیق په برخه کې خدي نو زما کارونه پخوا امکان لري پخوا به نیمګړتیاوې درلودلې او اوس هم امکان لري چې ځینې یعنی بهبود طرف ته روان دي خو د خوالي طرف ته روان دي ځینې دوستان مې وایي چې کارونه د پخوا په نسبت ښه شوي دي او هر څوک کله کارو کې وروستي کارونه به ښه کیږي
څنګه ډیره زیاته مننه کوي ولله دې په قلم کې برکت واچو او ستا په شمول هغه دوستان چې د ادب لپاره او د پښتو ژبې لپاره په مجموع کې د ملت لپاره کار کوي الله دې د نیکو توفیق ورته ورکړي او الله درسره همکاري وکړي مننه کوي تاسو استاد حلیمی صاحب له تاسو څخه مننه تاسو تلویزیون څخه مننه چې دا موقع موږ ته راکړي چې راځو دلته مننه کوي دوستانو سره ځینې خبرې شریکو د شرق راډیو تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو اوردونکو د اواز موږ سنۍ خبرونه تراتون کې بلنې وي خبرونه چې بس تاسو په درنې خدمت کې زریګو تاسو په لوی متالسختن تلاس پرو خاطر علی خوشاله اوسئ لوی علامه مرشد.